د مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز نوریدونکو السلام علیکم په دې هیله چې ښه ورځ ولرئ درنو نوریدونکو پرون ولسی جرګې د اطلاعات او کلتور وزیر ښاغلی سید مخدوم رهین او همدارز د اقتصاد وزیر ښاغلی عبدالهادی ارغندیوال د سوداګرۍ وزیر ښاغلی انور الحق هادي او همدارز د قانون وزیر وحید الله شهرانی استزا کړی و او لدوی څخه د هغې علت لپاره چې ګواکې دغو وزارتونو خپله د 1990 کال بودیجه نه ده لګولې، یعنی له 500 سلنه څخه ټیټه لګولې ده، خو دغو څلور وړو وزیرانو بیا پرون دا ادعا وکړه چې ګواکې دوی له 500 سلنه زیاته بودیجه لګولې ده او خپل هغه گزارشونه هم ولسی جرګې ته وړاندې کړه. اصلي ستونزه چیرته ده؟ کله چې درې میاشتې مخکې دغه وزیران، یعنی د دوی په شمول 11 وزیران د دې لپاره استیضا شو چې یعنی ګواکې چې دوی خپل بودیجه نه ده لګولې، خو پرون بیا دغو وزیرانو ګواکې داسې اسناد وړاندې کړل چې ګواکې دوی خپل بودیجه له 500 سلنه زیاته لګولې ده. نن پر همدې موضوع بس لرم، له ما سره میلمه ده د ولسی جرګې لومړی منشي ښاغلی انجینر سید اکرام په دې هیله چې ملتیا مې وکړه. انجینر صاحب سړی مشئ، ښه راغلاست. مننه انجینر صاحب. راځم دې ته چې پرون دغو وزیرانو چې ویلي چې ګواکې دوی له 500 سلنه لوړه بودیجه لګولې ده، تاسو د قناعت وړ و؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر ټولو د مخه د کابل نیوز معزز لیدونکو ته او کارکوونکو ته خپل نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. البته د پرون د وزیر صاحبانو گزارشات چې و د 1990 کال د قطعی سره ډیر زیات تفاوت درلود، په هماغه اساس دغه پایلې هم ترسره نه شو چې د مالی محترم وزیر صاحب هم تشریف نه درلود، تر څو چې دغه وزیر صاحبانو د دې ادعای کول چې د 50% نه تر 80% پورې او خپل پرمختیایي بودیجه د 1990 کال په مصرف رسولې. په همدې لحاظ ولسی جرګه ونه شو کولای چې بدون د وزارت مالیه د وزیر صاحب د گزارشاتونه دغه پایلې ترسره کړي. په همدې اساس دغه وزیر صاحبانو چې کوم گزارشونه ورکول، هغوی بعض اسنادونه د وزارت مالیه نه یا د تمویل کوونکو ادارو نه ځان سره درلود، نو ضرورت دا و چې وزیر صاحب مالیه هم تشریف راوړی وی ولسی جرګې ته، تر څو چې د دوی د دغه اسنادونو یا دغه کوم مکتوبونه چې د وزارت مالیه لخوا وزیر صاحبانو ته ورکړ شوی او د دې د صحت تایید یا رد کول. بعد هغې نو ولسی جرګه کولای شو چې د دوی د دغه گزارشاتو پر بنیاد خپل قناعت یا عدم قناعت رای استعمال کړی وی. په دغه حکله ولسی جرګه دې ته انتظار باسي چې سبا درې وزیر صاحبان نور چې استیضا ته راځي، وزیر صاحب مالیه او د محترم شریفی صاحب د تفتیش مرکزی عمومی رئیس، دوی به هم تشریف راوړي، تر څو چې د دغه وو وزارتونو په حقله او خپل هغه نهایي نظریات هغوی هم ولسی جرګې ته. ښاغلی اکرام، دلته اصلي ستونزه چیرته ده؟ لکه څنګه چې تاسو ویلي چې هغه قطعیه چې تاسو ته راغلې ده او د هغې قطعیې له دغه گزارش سره ډیر زیات توپیر ده، د تفتش اداره هم هغه گزارش، یعنی هغه څه وایي چې له مالیه وزارت څخه په توپیر کې دي، اصلي ستونزه چیرته ده چې ولې دغه توپیرونه شته؟ اصلی ستونزه دلته ده چې کله وزیر صاحبان وزارت مالیه ته خپل راپورونه لیږلي دي په هماغه 1990 کال آخر کې، او د هغې نه بیا تفتیش مرکزی عمومی ریاست د وزارت مالیه نه د ټول وزیر صاحبانو دغه راپورونه ترلاسه کړي، د هماغې پر بنیاد هغوی د 1990 کال دغه د قطعی رپورټ جوړ کړي.
هغه وخت کې وزیر صاحبان کېدای شي په دې نظر به نه و چې که مونږ د 50% نه ټیټ انکشافي یا پرمختیایي بودیجه مصرف کړو نو کېدای شي چې مونږ د پارلمان لخوا استیضا شو. کله چې د استیضا موضوع پیدا شو بعد هغې اکثره وزیر صاحبان د وزارت مالیه نه او د تمویل کوونکو ادارو نه مختلف اسنادونه ترلاسه کړي. اوس تر څو چې د دغه استادونو پر بنیاد هغوی خپل استدلال او خپل دغه گزارشات ورکوي، دغه اسنادونه واقعا وزارت مالیه او تفتیش مرکزی تایید نه کی، ولسی جرګه خپل نهایی فیصله نشي کولی. یعنی تاسو دا وایئ چې دغه دوی نه دي بریالي شوي تر هغه وخته پورې چې د استیضا مسله وه، مخکې له هغې څخه دوی له 50% څخه ټیټه بودیجه مصرفه کړې وه. کله چې د استیضا مسله شوه نو دوی بیا ځینې اسنادونه یا د خپل بودیجه یې مصرفه کړې، که څه ډول دا معلومه خبره ده چې اصل موضوع د قطعې ده چې دغه کوم وزارتونه چې استیضا شوي دي دوی خپل پرمختیایي بودیجه د 50% نه ټیټ مصرف کړی. نو بیا وروسته څنګه اوس دوی ادعا کوي چې ګواکې تر اتو شپېتو تر اوو شپېتو دوی خپله بودیجه مصرفه کړې ده، خو اصلي ستونزه خو دلته بیا راپیدا شوې ده. خو دلته مشکل پیدا شوه چې کله وزیر صاحبان د استیزان آگاهی حاصل کړ، بعد هغې وزیر صاحبان هم چې دغه اسنادونه ترلاسه کړي، دا کېدای شي چې واقعا تمویل کوونکي هغه وعده چې کړی و بعض وزارتونو سره وزارت مالیې ته دغه امکانات په لاس کې نه دی ورکړی، تر څو چې هغوی د هغه پروژو دپاره چې وعده شوی و امکانات وزارت مالیه ته رسیدلی وی، او بعد هغې دغه وزارتونو ته هغه پیسې په اختیار کې ورکړ شوی وی، تر څو چې دوی کولی شو هغه خپل پروژې ترسره کړي، یا بعضې د تخنیکي مشکلاتو له لحاظه یا د ځمکې یا د امنیتي مشکلاتو له لحاظه کېدای شي دغه پروژې تاخیر شوي دي. لذا دوی په هماغه کال کې چې 2019 کال و او کوم بودیجه چې تصویب شوی و د پارلمان لخوا د هغه بودیجه له مخې دوی دغه 50% او خپل پرمختیایي بودیجه کم مصرف کړي. ښاغلی اکرام، دغه خو څه نوې مسله نه وه چې ګواکې وزیرانو په دې خبر نه وه که چېرته موږ له 50% څخه ټیټه بودیجه مصرفه کړو ولسي جرګه موږ استیضا کوي. دا خو په دې څو کلونو کې یوه لړۍ وه، یعنې په دې باندې وزیران ښه پوهیږي چې یو له استیضا له مواردو څخه دا د بودیجې نه لګول دي. نو بیا هم څنګه کله چې بیا دوی خبر شو چې دوی استیضا شوي دي، بیا دوی هڅې وکړې چې هغه اسناد راټول کړي یا هغه د خپل پیسې بودیجه ولګوي؟ دغه پوښتنې ته به وروسته ځواب ووایي. موږ سره یو اړیکه ده، دغه اړیکه به واورو. مهرباني، ستړي مشې ګران ورور، خپل ځان را وپیژنئ. سلامونه نیکې هیلې تاسو ته او قدرمن ملمین جنسب شری کرام ته. مننه کوم ورور جان. دغه موضوع خو ډېره مهمه ده، خو پرون چې کله ما د دغې ولسي جرګې بهیر کتلو، په دې کې هغه تخنیکي پوښتنې چې کومې وې چې د بودران نه شوې وې، یو د ولسي جرګې غړي هم ونه کړلې، ځکه یوه یې عمومي پوښتنه وه چې دوی ولې 50% بودیجه نه ده مصرف کړې. زه مثالونه درته وایم چې دوی ځینې اسنادونه ښودل چې اختیاري بودیجه او غیر اختیاري بودیجه. دا غیر اختیاري بودیجه انجینر څه دي کرام چې د مؤسسات سره پات شوی دی، د پیږي چې غیر اختیاري بودیجه کله چې یو پروژه منظوریږي او د یو داسې نهاد سره منظوریږي چې هغه نړیوال حیثیت ولري، یا نړیوال بانک وي، یا یو سی ډي وي، یا یو بل داسې مؤسسه وي، هغه تر هغه وخته پورې دغه بودیجه نه کینسل کیږي او نه مسترد کیږي تر څو پورې په هغه اداره کې ظرفیت مشتون وي، یا فساد پکې موجود نه وي، یا بل څه پکې موجود نه وي، تر هغه پورې د پروژې قرارداد نه پسه کیږي، یعنی ترمینیټ کیږي نه. نو په دې اساس باندې یو غړي د ولسي جرګې هم دا پوښتنه ونه کړله چې آیا د دغه پروژو کینسل کیدل یا مسترد کیدل یا پیسې نه ورکول، داسې یو قوي نهاد له خوا نه چې هغه تعهد سپارلی و د افغانستان دولت ته یا وزارت ته. بله بله، مهربانی، فکر کوم چې اړیکه پرې شوه. او بله مهربانی،
فکر کوم چې اړیکه پرې شو دی ګران ور او نوم هم مونږ ته ونه ویل چې نوم یې څه و بل صاحب زما تخنیکی همکاران ماته وایي چې نوم یې احمد ورور و مننه کوم اکرام صاحب احمد ورور خیر ټکو ته اشاره وکړه تخنیکی پوښتنه رښتیا هم پرون تر حده پورې نه وی صرف دغه پوښتنه و چې بودیجه والی نه ده لګول شوی رښتیا هم تاسو تخنیکی اړخ څومره دلته مهم ګڼئ از احمد ورور ته سلام وړاندې کوم البته د اصول وظایف داخلي لمخه کوم وکیل صاحبان چې خاص فرم کې شل فیصد وکیل صاحبان د استیزا غوښتون کې او هغه امضاګانې کړو نو د دغه ماده پر بنیاد 15 کسان یا 15 وکیل صاحبان هغه د دغه 500 وکیل صاحبانو نه معرفي کوي تر څو چې هغه 15 کسان مشخص د اجندا مطابق خپل پوښتنه ولري هغه 15 کسان معرفي شوی او موږ د حیات اداري پر حیز باندې فقط هغه 15 کسانو ته وخت ورکړ چې هغه خپل پوښتنه کول پات شو د غیر اختیاري پروژو تعهد حکومت سره زه د ورور خبره تاییدوم په دې تاییدوم چې کله یو اداره تعهد کوي هغه پولیکل بنه خپل تعهد کوي او خپل تعهد باندې ولاړ وي خو زه دا منم چې د افغانستان په اکثر وزارتونو کې ظرفیتونه وجود نه لري او واقعا کوم ظرفیتونه مونږ لرو هغه بیچارهګانو ته هغه موقف نه دا ورکړ شوی ټول مسایل په روابطو باندې ولاړ وي نو اکثره وخت چې دغه مشکلات پیدا کیږي دا زموږ د اداراتو د ماغه ظرفیت پورې مربوط دی چې هغه ادارات دونه ظرفیت نه لري چې حداقل یو ډیر محدود هغه پرمختیایي بودیجه چې دوی لري په مصرف ورسیږي نو زه دا منم چې اکثره مشکلات زموږ په اداراتو کې وجود لري اکرام صاحب تاسو هیڅ ټکی ته اشاره وکړه یوازې د ولسی جرګې لپاره سکه د وزیر د استیزام مسله چې ډیر اگر مده د بودیجې د نه لګول موضوع ده لکه څنګه چې تاسو اوس اشاره ورته وکړه چې خاید بس وزارتونه شته چې اصلي د بودیجې د نه لګول الهتونه د ظرفیت نشټوالې وي یا په دې معنی چې ظرفیتونه وي خو دوی نه کاروي په دې معنی چې پر اړوبته باندې نه په ځوابته باندې ولاړې ادارې دي نو دلته ولې ولسی جرګه هر کله یو مسله د استیزال لپاره سکه ډیر کاروي چې هم د بودیجې نه لګول موضوع ده دغه ستونزه د کچیر ته فکر وشي په اصل کې نو د بودیجې لګول لپاره څه به زمينه نه وي چې هر وزیر وکولای شي کله چې ظرفیت پیدا شي وزیر به وکولای شي چې په وزارت کې خپله بودیجه ولګوي البته دلته تفاوتونه شته هم په وزارتونو کې فرض کړه یو وزارت 500 میلیونه 200 میلیونه ډالر بودیجې لري یا وزارت پالیسی ساز وزارت 2 میلیون یا 15 میلیون بودیجه هغه اماغه یو کال د پاره لري بعض وزارتونه چې داغه بودیجه یا امکانات ډیر زیات دي هغه هم خپل کوشش کړي چې باید د 500 سلونو نه اضافه خپل بودیجه ولګي او مخکې د دینه چې تیر کال کې چې کله د قطعی په رابطه د 1900 کال بودیجه پر رابطه بحث کېده آلته دغه خپل معیار 30% سکل د 1900 نیوم کال د پاره 50% وټاکل شو کېده شي د 1900 نیوم کال د پاره 80% دغه د دولوسی جرګې له وزارتونو چې 80% هغه مصرف نه کړي هغه باید استیزا شي کوم وګورو تیر شپه کلونو ته د دولوسی جرګې تیر شپه کالو ته نو هر اداره د 30% نه تر 80% نه اضافه خپل پرمختیایي بودیجه د دې نه اضافه مصرف نه رسوله لذا دغه فشارونه د ولوسی جرګې له خوا ده چې نن فرض ک نه نیم سلویخ فیصد ته په اوسط کې دغه پرمختیایي بودیجه رسیدله موږ د توقع لرو چې راتلونکو کلونو کې دوی باید د خپل بودیجې په صحیح شکل سره
او په صحیح فیصدی سره په ډیر زیات عمل کوم یعنی فشار دا چې باید ګراف لوړ شي او وزارتونه دې تاړ شي چې په ګراف تخپل ځان ورسې او بودیجه ډیره ولا په دقیق شکل زموږ هدف دا نه دی چې مقصد پیسې مصرف کی زری لاند کروزر واخلیا فرنیچر واخلیا دا هغه چې دا مصارفات د افغانستان د خلکو په درد نه خوري دا هغه سره موږ زیات مننه کوم شاه حسین ور موږ سره په لیکه کې د مهرباني سره السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ بیا هم وعلیکم السلام سوال لرم پرزم دا وزیر وڑتیا نہ لری دے کار چ استہزاز یا خدای مکر کم زمینہ سازی دا پرزم دا وزیر استہزاز سو تختہ لا تا وزیر دوام پلاتیا ورته دغه شورا ته معرفي کېږي او هغه ته دې ولري وظیفې ته رسېږي نو که چېرې دغه وزیر دغه ونه لري حساسیت دغه استعداد ونه لري یا خدای مه کړه خاین وي نو بیا څنګه دلته بیرته معرفي کېږي دغه سوال ډېره زیاته مننه کوم شاه حسین ستاسو نظر او پوښتنه مو واخیسته اکرام صاحب دغه پښتنه ته بل وقفي وروسته ځواب وایي زموږ تخنیکی همکاران دی وقفي اشاره کوي درنوریدونکو تاسو کولای شئ لمون سره اړیکه ونیسئ زموږ د استودیو شمیره تاسو ټلویزیونو په پاڼه کې کېدای شي خپل نظر او پښتنه کولای لمون سره شریک کړئ او هغه هوادوال چې انټرنیټ ته لاسرسي لري هغه هم کولای شي د فیسبوک په پاڼه کې خپل نظر د خبر او نظر پاڼه ولټوي او لمون سره خپل نظر شریک کړي یو لنډ دمل ورو ان شاء الله بیا راګرځو